سلام علیکم قراره دوستانو مې د سټو په جوړې ځای مرګر په ننن ویډیو کې زبردست استاد کرکټ په حق لبان یو څو تازه او ډېر مهم خبرونه درکمه سه خاص کار زبردست وایمه سه د افغانان محمد نبي زوي حسن عيسا خيل په دبي کې یو کلب خلاف ډېر زبردست بیٹنگ لندارې توند کړې ده په دغه لوبه کې حسن عيسا خيل سمره رنزونه کړې دي او سمره شپږیز او سمره سلولیز وهل دي هغه زبردست وایمه ما بلب زاتاستا در پاکستان سوپลีก کې کوملو وبغاړي دي دغه پلاتینم کټګوري لوبغاړيم اعلان کړي دي درې د افغانان لوبغاړي په دغه لیست کې چول شوی دي او د پاکستان سوپลีก د غوڵی په څوبو بجو باندې شروع کیږي هغه بمزاتاستو وایم په کوم چینل باندې لايو نشیل کیږي او بهاره کې زموږ زاتہ سره معلومات شریکم او بلب زاتہستا د غسلېلنګا پريمير ليګ په حق لبانم یو خبر درکمه سننم په سلېلنګا پريمير ليګ کې دوه لوبټر سره سولي او سباتم په بیگ بش ليګ کې و ډیره زبردست لوبټر سره کې دن کې د نو مهم معلومات در سره شریکم او ويديو تر اخيره پورې وګورئ په هر سباتہ سبسسي او دغه ويديو در سره شریک کړئ سه نورمال ګرمه خبر سي او دغه کرکټ افغان سټایل یوټیوب چینل تر سره سبسکرایب کولای شئ او دغه فیسبوک پیج هم در سره فالو کولای شئ نور اعظم اول دا تاسو ته د پاکستان سوپر لیګ په حق لوبه نیو خبر درکوم چې د پاکستان کرکټ بورډ له طرف نه د پليټینم کیټګوري لوبغاړو لیستم نشر سویدو چې د ری دانه دي افغانستان لوبغاړي په دغه کیټګوري کې چولسوي دي چې په دغه کې یو رحمان الله ګوربز د مجیب صدران او محمد نویدا دغه درې افغان لوبغاړي په دغه لیست کې چولې دي د څنګه نو لوبغاړي هم تاسو ته ښکاره انن فنچ دا آدیر رشیر دا عکیل حسین دا الکس هیلز دا لاجا پاکسادا کولن انګرام دا شاناکا دا ورکه ډیویډ میلر د یاني د خخلو وبغړو لیستونه شرکړه د سیدغل تک چیرته کوم لوبغړی واخیستل سينو یو لکو او یازر امریکا ډالر بدغه پیسې دومره پیسې بدغه لوبغړو تورکول کیږي د افغانستان د ری لوبغړی یعنی ګوربزم په دغه کې د محمد نبی دا او مجیب زدرنده دغه دری افغان لوبغړی په پلاتینم کټګوري کې اچولسي وی دي سی یو له کو ا بیا زره امریکای ډالر دغه لوبغړی ته ورکول کیږي او د پاکستان سو په لیک دغه لوبغړی سی کلا خستل کیږي ان سبب دغه لوبغړی خستل کیږي فبات یعنی د 5 امبه 4 زده باندې په 13 دسمبر باندې په با پاکستان سو په لیک لوبغړی خستل کیږي دغه د پاکستان سو په لیک ډرافت سی کوم ده ان لايو نشارکیږي په پی ٹی وی سپورت باندې تاسو لایو قاتل سي او عام دغه سی په ای سپورت چینل باندې تاسو دغه ड्राफ्ट लाइव قتل ایس یو دراز یو ایپ داغه کمدغه درافت لایو نشر کیږي یعنی ګورو س کوم افغان لوغ غړی خستل کیږي او دغه درافت د افغانستان په وخت باندې ماز دغه ټایم کې سرهونه مې بجې ک خير لایو شروع کیږي او 15 بجې له پاکستان په وخت باندې دغه درافت لایو نشر کیږي د 300 ساته بعد دغه درافت که خېل لايڤ ناشر سي اغنه وروسته به مونږ ته معلومات واسي کوم کوم افغان لوګ غړې خې سرڅو سي څنګه کوم افغان لوګ غړې واخيسته سي ډایرک به حضرت تاسو ته په دغه چنل کې خبردار کما نو دغه چنل در سره اټمن سبسکرایب کړئ او دغه فیسبوک پیج هم در سره لایکولې سي هغه تیر وختو کې د ډایموند کټګوري لوګ کړه مې اعلان سول ګوډ کټګوري مې اعلان سول نن به دې پليټه نن موږ کټګري سی ټولنا بهتلينا کټګري د سیده کې د لوقړ لیست ک تاسو کتلی په دغه کې ډیر خلوقړې دوه چوليدي د نه علاوه زاته افغانستان محمد نبي زوي حسن عيسى خپل حق لبان مې خبر درکمس نن په دبي کې یو کلب خلاف در یو زبردستہ بهټنګ ننداله تورند کړی دا مدغه اصلي د کلب لوبي په دوبه کې تر سره کیږي خونه ډېر خبيټنګ تر سره کړي دسه په 2 سل وي اقبال لوبانه حسن اساخيل وسلو پنځه رنز وکړي دي نه شپږیزه او هم دغه سياسته سلوړي زموږ له ډېر زبردست بيټنګ تر سره کړي دا 250 سټرايك رېډ باندې ورتلوب تر سره کړي دا سایت کې به تاسو سټ سکوډ کار دغه د حسن اساخيل سکوم لوب په دوبه کې کړوله یعنی سليز وهله د 2 سل وي اقبال لوبانه یو سلو پنځه رنز وکړي دغه د کلب لي ورکر کډ اصل کې هغه دوبه کې اوسېږي نو دا غلطه دوبې کې کوم کلبونه خلاف د ډېر خځلې ګټې لهوبه کوم ډېر خبيټنګ کړه خو په دغه لوب کې به زیات خبيټنګ وکړنو مو غختل په ویټا شرم شریکمه د حسن ایساخیل سې کوم د دغه د پاکستان سو پليګ پا پر ډراف کې شامل شوی د ګوروس د حسن ایساخیل کې کوم ټیم دلچس پیل لري دغه بک خيري د پاکستان سو پليګ پا دراف کې مونږ تاسو ته معلوماتو سي نن یې لاوا باز تاسو ته در اصلي لانکا پريمير ليګ په حق لوبه نه مې خبر در کوم چې نن هم په اصلي لانکا پريمير ليګ کې دوه لوبټر سره سي ولې د غرمې ټیم کې سي کومه لوبه تر سره سي ولا اغه دی نجيب ز دران دوی ټیم دی ګوربز دوی ټیم سره لوبه دی دل ول خدغه لوبه نو نجيب ز دران دوی ټیم غټلې ده دا غدی نه جبزاد راندي ټيم اول بیٹنگ تر سره کړو 116 رنز ټارګټ دی ګوربز دی ټیم ته ور کړو نه جبم ورکی دومره خاص بیٹنگ نه دا کړې زکه صفر باندې ورسوي او, او هم دغه سه ګوربز هم دومره خاص بیٹنگ نه دا کړ ګوربز هم صرف سرو راند زب په 15 بالو باندې کړې یو سل ورې دی وهل ده و بل طرف ته پلس رنزوبه نه جبزاد راندي ټیم دغلو بګټلې دی ګوربز دی ټیم 1150 پورې د غرنځونو رسول ټوله ورونه ختمسوي نه له غړم دی دی اوټ فل پلس رنزوبه نه دي نه جبزاد راندي ټیم دغلو بګټلې ده مخام ټایم کې مې ولوب تر سره ته ولا د نور احمد د ټیم څخه کوم دا غو د کریم جنات او نوین او حق د ټیم سره لوبي بدلیول او د نور احمد د ټیم اول بیتنګ تر سره کړ او صرف نوین را د ټارګټ د کریم جنات او د نوین او حق د ټیم ته ور کړ او دغه لوبکه خو نوین ته چانس نه ور کړ کریم جنات ور کړ لوبي بدلی او سی کریم جنات په درې ورو کې شر رند ور کړ او یو لوقړم اوټ کړی دا یو دغه لوب ام ډي ار پاسه ني سره یعنی ګټلې دا او په دغه لوبکه دغه نور احمد هم بیا درې اشاریه درې ورو کې ندرنيم او ور کې شپږ 20 رنز ور کړی دي نور احمد وکټې نه اخلي خو اکونمي دغه خا د به وخت لري دوه سره دغه سیسه مسلسل بیګی سېلانکا لیکي یاده نور لګونو کې نه دی به رو روخه خير به تر کیږي خنن سبا د نور احمد بولنګ کمنګ وکړو ته همیشه اکونومی هي یعنی رنزونه کم ورکي خو وکټې نسی اخیستلې او بلب ځات haste وایماسه سباته هني دی پنځم به په ورځ د باندې په بیگ بیس لیک کې د موجب زدراندي ټیم لوبم کې خیر تر سره کې دن کې دا نن هم د رشید خان او د زالو حق نوید دی ټیم لوبا تر سره ولاغ باندې خو ما تاسو ته خبرم درکړم سی رشید خان مورک ډیر خبرولنګ تر سره کړه او سلور ورو کې ثرف 22000 زره ورکړې ودریلو او کړي اوټ کړې والا ویزار او حقا نویدم سی کوم او وليني لوبي ول سلور او روکه ثرف 15000 زره ورکړې والا ودلو او غړې مټ کړې وداره د افغانستان لوبغړی خبرولنګ تر سره کړو او سبات یعنی د پنځم به پرځ باندې 15 دسمبر باندې با چې موجب زادراندي ټیم ک خير په بیگ بش لیک کې لوبه تر سره کی او په خله کې مزاتاسته وایم سدره د هندستان او د بنگلاديش حکومت ټیسټ لوبلوانه د دا په دغه کې هندستان ولې نو ورز باندې 2712 زکړې شپږ لوبغړی اوڅو ويدي پوره وړو نه یعنی نوي اورو کې هندستان 2712 زکړې دي نو کوم ویډیو هم خاصوي اتمانه درسره لایک او نور نمبرګړو سره هم شریک کړئ او دغه کړکټ افغان سټایل یوټیوب چینل هم درسره سبسکرایب کوولای شئ او دغه فیسبوک پیج هم درسره فالو کولای را شئ ورخه وخت ولري الله پمان